د پایو ورکولو مسلې. ماشوم بچی ته پی ورکول د مور ذمہواری ده، د مور په ذمه باندې واجب دي چې خپل ماشوم له پی ورکی. نو بغیر د عذر نه که زنانه ته سه عذر نه وي او دا پی نه ورکوي نو ګناهګاریږي. که د خاوند نه خفه وي یا ورسره ضد کوي او پی نه ورکوي ماشوم له، نو دا به ګناهګاری. او د دې پیو ورکولو په بدل کې د خاوند نه اجرت او معاوضه نشي غوښتی، ځکه چې دا د دې زنانه خپله ذمهواري ده خپل ماشوم ته پی ورکول. دویمه مسله په دې ده کې دا معلومیږي چې د پیو ورکولو موده دوه کاله ده، نو تر کومې پورې چې څه خاص عذر نه وي نو مور دې د ماشوم د پیو ورکولو دا حق دوه کاله پوره کړي. دا معلومیږي چې د پیو ورکولو پوره موده دوه کاله ده، دې نه پس پی دې نه ورکوي. البتہ قرآن پاک کے بل آیات تے وحملہ وفصالہ ثلاثون شہرا، ددے آیات ترمہا امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پنزبان نے دونیم کال پورے پیور کولشی رضاعت ثابتی گی. کچرے معشوم کمزوری وی او مور ولا پی ورکوي نو دوه نیم کاله پورې پی ورکولی شي، ګناه پکې نشته. او د دوه نیمو کالو نه پس د ماشوم ته د مور پی ورکول حرام دي. د دې آیات په دویمه جمله کې الله فرمایي وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. رزق یعنی خوراک سکاک او جامع د شریعت د قانون مطابق لازم ده. دې کې قابل غور خبره ده چې د میندو د پاره قرآن لفظ د ولوالداتو استعمال کو، ولوالداتو یرضعن اولادهن، نو والدات لفظ راغی. خو د پلار د پاره والد لفظ مختصر پریښودی شو او المولود له لفظ استعمال شو. قرآن کے بل دے کے لا یجزی والد عن ولده، والد لفظ آغل دے وہ دے دے کے مولود لہو لفظ روڑنو کے یو خاص اراز دے اغدا چہ قرآن پاک کے کم قانون ذکر کی گی ندا دا دنیا دا قانون پشانتے نرے، بلکہ دا قرآن قانون مربیانہ او مشفقانہ لے، تربیت تے پکی او شفقت تے پکی. نو پدا سے انداز کے قانون بیانی گی کہ قبل ولی آسان شی، عمل کول پہ آسان شی. نو دے آیات کی دا معشوم نفقا پپلار بانے اچول شوی دا، چې د ماشوم نفقه به پلار ورکوي.
حال دار چې دا ماشوم د مور او د پلار په شری کرے ممکن را چې پلار باندې دا حکم یو پټه ګران ښکار شي هغه ګران اوغلی نو دا دیو جنا دا والد پده مولود اللہو لفظ اختیار کرشو چی دا بچی دا چا دی دے کے اشارہ دے تو شلا چی بچی اگر چی دا مور پلار پشری کرے او دا بچی نسبت پلار تکیری نسب پلار پسی زی مور پسنا نو چی نسب پلار پسی لالا نو زمواری و خرچه ام پا پلار شلا اس بے پلار پزان بوج نگنی درم مسئلہ پا دے دے کے دالا آیات نا معلومی گی چے پے ورکول دا مور ذمہ واری دا خو دا مور نان نفقا او ضروریات زندگی دا معشوم پا پلار لازم دی او دا ذمہ واری تر اغے پورے دا چے دا دے معشوم مور دا دے معشوم دا پلار پا نکاہ کے دا یا دا نکاہ نا پس پا عدت کے دا او دا عدت تیرے دون پس دا طلاق او دا عدت پورا کے دون رستو دا دے خز و خاون تعلق دا زوجیت ختم شو او دا معشوم بچی دا پیو معاوضہ بیا ہم دا پلار پا ذمہ باندے دا پا مورنا پا پلار سلورم مسئلت دا معلومی گی چه دا نفقا دا معشوم دا پلار دا مالی حیثیت پا اعتبار بانده بوی که دا معشوم پلار غریب دی ندیخ پلی بی بی لبا دا غریبه مناسب نفقا ورکی او که دا معشوم پلار مالدار دی ندیخ پل مالداره مناسب نفقا ورکی دا سنا چه دا معشوم مور دا اوچت خاندان ندا او پلار دا غریب خاندان دی او دا معشوم مور تی نرخ پل مالداره مناسب خرچه غواری لا تدار والدن بی ولدها ولا مولود اللہو بی ولدهی دیده که دوانا مسئله دالا چه ضرر با نشی رسولی دا معشوم دے مور تا دا معشوم پا وجہ تکلیف بہت نشی رسولے اور نبا دا معشوم پلار تا دا دے معشوم پا وجہ تکلیف رسولی شی مطلب دا چی دا خد و دا خاون پا خپل منس کی زد وی نا دا زد دے پریگ لی مثلا دا معشوم مور دے تس عذر دے دا بیمارے یا دا بل سپا وجہ باندے اور معشوم نشی پاللے نو دا پلار با پہ زبردستی نکی چی خامخا کمری کا پاتے کے گے دا دی معشوم پر ورش بکے او پہ بورکے یا دا معشوم پلار غریب دے اور دا معشوم مور تا حس عذر نشتا اور دا خزر خاون تا ہوئی چه زب پی نور کوما او طول غم کوا یا مال با تنخارا که و بیر برا که نو دا معشوم پا وجبا مور تم تکلیف نشی رسولی پلار تم تکلیف نشی رسولی پنگونا مسئلہ دا معلومی گی کچھلے دا معشوم مور معشوم تا پین نور کئی دا یو ضرورت پا وجہ انکارو کی نو دا معشوم پلار بے مجبوری نا او کدا معشوم دا بل زنانت پین نا اخلی او یا دا حیوانات پین نا اخلی نو بیا با دا مور والا پیور کئی بیا با دا پلار لگی دا مور با والا مجبوری
چې معشوم د لوګي مري د بل زنانه په ناخلی یا بل زنانه نشتا او د سارو په چې ورتون د معشوم خرابېږي نو معشوم له په خامخا ورکا شپګنه مسله دا معلومیږي چې د معشوم مور په پیو ورکولو اجرت غواړي تنخواه غواړي نو تر کومې چې دا ښځه د دې خاوند په نکاح کې ده یا په عدت کې ده نو دا ښځه د خاوند نه اجرت او تنخواه نشي غوښتی. درمیانه نان نفقه د ماشوم د پلار په ذمه باندې دا کافي ده، نور اجرت به نه غواړي. نور تنخواه اجرت غوښتل د ماشوم پلار ته ضرر رسول دي. او که دې سړي دې ښځې له طلاق ورکړي وي او د طلاق عدت پوره شي نو د ښځو د خاوند د زوجیت تعلق ختم شو، نو اوس به نفقه په دې خاوند باندې وي د ماشوم د پیو په وجه باندې تنخواه به وي. د نفقې مواریخ ختمه شوه او دا ښځه د خاوند نه اوس د ماشوم د پیو اجرت او عوض غواړي نو ورکوي به ولا. اوس که نه ورکوي نو د ماشوم مور ته نقصان دی، خو دا معاوضه او دا اجرت به په داسې انداز غواړي چې عام ته ورکم قید او قانون وي، زیات به نه غواړي. که زیات غواړي دا پلار ته نقصان دی. وعلى الوارث مثل ذلك، كذا معشوم بلار مرو هذا معشوم مور معشوم تپه ورکي یا دا خپل مور په نور کې بل څوک ورکي نو دا دې معشوم چې کم جائز وارث وي محرم وي نو پا اغی خلقو بانده دا دی ماشوم دا پیو او دا خدمت او دا خوراک زیمواری پاگوی رازی. دا غرشتدار بسنگی کچر دا ماشوم دا تا مال پاتی شیوی او دا ماشوم مرشو دا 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 مال پا میراس که بچا تا رسی، دا چه کم بنده تا دا دی ماشوم مال پا میراث کی رسی نو اقا کسان با دا دی ماشوم دا نفقی زیموار وی، که دغه وارسان گن وی او که کم وی. وعلى الوارث مثل ذلك، مثال پا طور بانده دا ماشوم پلار مرده نو دا دی ماشوم یو مور دا او یوی دا پلار پلار دی نیکو، نو که فرس که دا ماشوم مل شو مال تی پاتی شی نو دریم حصه دا مور دا، ایک بٹا تین حصه دا مور او دو بٹا تین حصه دا نیکو دا. نو چه دا ماشوم جم دیدو دا خرچا پکار دا نو دا خرچا با دری زائی شی، ایک بٹا تین حصه دریم حصه دا تاوان دا مور اومنی او دو بٹا تین حساب دا نیک اومنی. گتا پا تاوان دا، نو کده دی ماشوم نا وارسانو تا گتا پاتی کی گی ناغا دا وارسانو دا، نو دا گشان که پا دی ماشوم تاوان کی گی نو دا تاوانیم پا وارسانو دی. دی دا ندام معلومی گی چه دا نابالغ نوسی حق دا نابالغ نوسی حق پا نیکه بانده دا بالغ زامن نزیاد ده، زکه چه دا بالغ زوی نفقا پا دی پلار لازم نده او دا نابالغ نوسی نفقا پا دی نیکه لازم ده واجب ده. البته که دا نیکه مرشی او زامنی وی او نابالغ نوسی هم دی
نو دا زامنو میراث رسی او دا نوسی میراث کی عصہ نہ رسی ذکر زوی قریب دی او نوسی بعید دی الحق للقریب ثم للبعید البتہ دی نکت شریعت دا اختیار ورکر دی کدا نکت ضروری گنی نو دے معشوم نوسیلہ وصیتم کولیشی او پا جندم صحیح سور کولیشی او که وصیت او نکر او پا جند سور نکر او دا نکر مر شو دا نکر پا مال که دا نوسی برخ نیشتا دا پیونا معشوم پر کولی فإن ترادا فصالا عن تراد منهما وتشاور فلا جناح عليهما كذا معشوم مور پلار دوارا خپل منز کے رضا مندے باندے یو بل سر مشورہ باندے دا ارادو کی چه دا دو کارو نمخ کے مخ کے معشوم دا تین پری کی پری کولی شی کذا مور دا طرف عذر وی یا دا دے معشوم دا پارا بیماری جوڑی گی نو دے کی گناہ نشتا چی دا دو کالو نمخ کے دا پیو نعمنی کی نو خد و خاون با دا معشوم پا بارا کے مشورو کی دا پیو نعمنی کولو دا پارا او کچرے دا خد و خاون دوارو وی چی منگ دے معشوم لا بلا مورگورو چی غور لپیور کی نو پا دیکم سو گناہ نشتا دا یو مسلحت پا وجبان دی دا خپل مور دا پیو پزے دا بل مور پیور کول جائز دی خو دا بل مور سروا خبر اخلاس کی چی دا با اجرت غواری تنخواہ با غواری سمر با غواری نو دا تنخواہ اخلاسی باو کی او که مفت ورکی او رست پسا جن جگل در سرنه کئی نو مفتم ورکولی شی وچه دا کمی زنانه پی ماشوم لورکولی شی که لگ ساتوی او که دیر ساتوی که لگ مدهی که دیر نو چه کم زنانه دی پردی ماشوم لپی ورکی نو پا دی باندی کم از کم دو سڑی گواہان مقررول پکار دی کم از کم دو دا زنانا چه پردی معشوم لپے ورکی نو پردی خپل خاندان کی او دا دی معشوم پا خاندان کی یا دو سڑی دیتی خبر کی لکه چه بیا رستو دا نکا مسئلے رازی او دین سو خبر نی نو دا رضائی رو رو دا رضائی خور پا منز کی نکاح نکی گی پا نا خبره کی بیا نکاح اوشی نو پا دی بیا رستو مسئلی جوڑی گی دا دی وجنا پا وقت باننے دو کسان پہ گواہان مقرر کول پکا گی والوالدات يرضعن اولادهن من دي پیبا ورکی خپل بچوتا والوالدات دي معشومان من دي يرضعن پیبا ورکی اولادهن خپل بچوتا حولین کاملین دوکال پورا لمن اراد ان يتم الرضاعة دا مدر اغچا دا پارا را چه ارادو کی ان يتم الرضاعة چه دو پورا کی مدى دا رضاعت دا پیور کل مدى پورا کی وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف
وعلى المولود له او پا اغا چا بانده چه دا بچی دا چا دی یعنی پلار پا پلار بانده رزقهن وکسوتهن خوراک سکاک دا دی مندو او جامع دا دی مندو بالمعروف پا خطر قبانده وعلى المولود له او دا معشوم پا دی پلار بانده لازم دی رزقهن رزق ده ده من ده خوراک سکاک و کسوتهن نو جامعه ده ده بالمعروف پنیک طریقه ده شریعت مطابق لا تکلف نفس الا وساها نبشی مکلف کولی تکلیف بنشور کولی او نفس ده الا وساها مگر پاندازه ده طاقت ده ده نفس ده وس مناسب بپی تکلیف اچولی شی نا قابل برداشت تکلیف با نیشی ورکولی قابل برداشت تکلیف با ورکولی شی اللہ تدار والدتم بی ولدها ضرر با نیشی رسولی والدیتا مورتا بی ولدها پا سبب دادی بچی مورتا با تکلیف نیشی رسولی دا بچی پا وجبان نی ولا مولود له بولده او نبا پلار دا دے معشوم تا تکلیف رسولی شی بولده پا سبب دا دے خپل بچی او کپلار مرو وعلى الوارث مثل ذلك او پا وارث دا دے بچی باننے مثل ذلك پا مثل دا دے انتظام بوی دا پرورش انتظام دا دے معشوم پا وارث باندے بوی کپلار جم دے نو مذکورہ طریقہ باندے دا بچی پرورش انتظام وارث باندے دے چی محرم وی او وارث وی فَإِنْ أَرَادُوا فِصَالًا عَنْ تَرَادٍ مِّنْهُمَا پس کچر دوی ارادو کی مور پلار ارادو کی فَإِنْ أَرَادَا کچر مور پلار دا دی معشوم ارادو کی فِصَالًا عَنْ تَرَادٍ مِّنْهُمَا دا پیونا دا منکولو پر ازا منده دا دی دوارو و تشاورنو پا مشوری دا دی دوارو فلا جناح علیہما نمرے مور پلار بانے گناہ نشترے کہ دا دو کالنا مخ کے باہمی رضا مندے و مشورے سرا معشوم دا پیونا منے کئی محس قسم گناہ نشترے